د افغان کمانډو ځواکونو تازه میړان او اتلولي د چې غزنی ولایت کې د هیواد دښمنان څنګه په تیخ تکړه او څنګه ماته ورکړله هله د ویډیو تر اخره را سره وګوري. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. کمانډویانو پر غزنی کار د طالبانو برید پر شا و تنباوه. د افغانستان د ملي دفاع وزارت وایي طالبانو لسو خواوو د غزنی ښار د ارزوی کلان او ارزوی خرد سیمه په مربوطاتو کې د افغان امنیتي ځواکونو پر پوستو بریدونه وکړل. د ملي دفاع وزارت د معلوماتو پر اساس په غزنی ښار د طالبانو د برید په پایله کې د دغې ډلې 30 کسان وژل شوي او برید یې پر شا تنبول شوی دی. دفاع وزارت وایي په دې نښته کې د طالبانو ډلې اړوند یو لوی تونل چې دوی ترې د پټنځای په توګه ګټه پورته کوله هم د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلی دی. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د ملي دفاع وزارت تر اوسه امنیتي ځواکونو ته په دغه نښته کې د اوښتي مرګ ژوبلې په اړه هم معلومات نه دي ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ هم د غزنی ښار اړوندو د ارزو په کلي کې د طالبانو او امنیتي ځواکونو تر منځ نښته کې د دغه ولایت د پولیسو د ځانګړي قطعې آمر له طالبانو سره په نښته کې ووژل شو. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ د سره او چینل هم سبسکرایب.